د چارو یو شمېر کارپوهان د فساد پر وړاندې د حکومت اقدامات ستایي او پر دوام یې ټینګار کوي. له تېرو څو میاشتو راهیسې حکومت د فساد پر وړاندې یو شمېر ګامونه پورته کړي دي او په ځینو برخو کې اصلاحات رامنځته کړي دي. 3 ورځې وړاندې لوی څارنوالۍ بلخ کې د مشرانو جرګې 3 سناتوران په یوه قضیه کې د فساد په تور ونیول. همداراز وړمه ورځ د عامې روغتیا وزارت یو شمېر کارکوونکي او د وزیر احمد جواد عثماني د کورنۍ غړي د رشوت اخیستو په تور د امنیتي بنسټونو له لوري نیول شوي دي. د چارو یو شمېر کارپوهان د فساد پر وړاندې اقدامات د افغان حکومت لپاره یو اړین او حیاتي اصل ګڼي او وایي که چیرې د شفافیت لپاره کار وشي د حکومت او خلکو ترمنځ د باور فضا به ورسره لا قوي شي. د دوی په وینا د فساد پر وړاندې مبارزه کې د ولس همکاري هم مهمه ده. د افغانستان امنیتي قواو په ډېر قاطعیت سره د دغه وروستي وختو کې اجرات کړی، سناتوران نیولي دي په فساد، حتی د وزیر مرحال وزیر ورونه او خپلوان نیولي دي. که چیرې دلته بیا هم لکه چې د تیر 13 کالو کې بعضې جهادي مشران، بعضې وزیر صاحبان، بعضې متنفذینو په څارنوالانو باندې فشار راوړل، زور راوړل چې ګویا کتمان د حقایقو کې او غلا او فساد پټ کړي. که چیرې بیا هم دغه زمینه مساعد نشي د مداخله د بعضې جهادي رهبرانو ته او بعضې وزیرانو مشرانو ته، زه فکر کوم د فساد سره د مبارزې کار نتیجه ورکړي. د چارو یو شمېر کارپوهان بیا وایي افغان حکومت سره د نړیوالو د مرستو دوام د فساد سره د مبارزې لازم او ملزوم دی او که چیرې د مفسدینو پر وړاندې قاطع او جدي اقدامات ونشي نړیوال باورمند زیانمنېدای شي. دوی وایي جنوا کې د حکومت لخوا پر شویو ژمنو عمل افغانستان اقتصادي رفاه ته رسولی شي. فساد پر وړاندې د افغان حکومت تازه کړنې او اقدامات بېساري دي. دا نړیوالو ته ښایي چې افغان حکومت د فساد پر وړاندې رښتینې مبارزه کوي. جنوا کانفرنس کې د افغان حکومت لخوا پر شویو ژمنو عمل افغانستان اقتصادي رفاه ته رسولی شي. د فساد پر وړاندې د افغان حکومت مبارزه په ټولنیزو رسنیو کې د افغانانو له هرکلي سره مخ شوي. دوی وایي د مفسدینو پر وړاندې به د حکومت ملاتړ کوي. د فساد پر وړاندې د افغان حکومت اقدامات په داسې مهال شدت اختیار کړی چې ولسمشر محمد اشرف غني او نورو لوړپوړو افغان چارواکو افغانستان سره د مرستو جنوا 2020 کال کنفرانس کې ژمنه وکړه چې ترلاسه شوې مرستې به په شفاف ډول مصرفوي.